كان بياني خرسومة. ماما يا مام يو كان بكار دا بس كل كي خط بكيل كم. خا بتشير هذا شيء سير تكيلو شيء كان بيدل در كم خا. بچیا دا کمپی خو پسلو پیدا او کساسو کر پکور کی دیسه کتابو نه چی پاغي کی سوک سبق نه وای نو داغي په بدل کې هم دا ورکو مخه ماما تاسو دل تک نه دل کتابو نه بچیا تا قرآن مجید راوړو ماما تاسو ویل چې باغ کتابونه باندې کمپیوټر کوم دا وی چې څوک په کې سبق نه وای ماما موږ په کور کې خدای یو کتاب دی نو څوک یې راځي او سبق په کې نه وای هر وخت په دولي پرتی زما ابو هر وخت انګلیش کتابونه وای چې تا هغه اوزګار شي بیا په موبایل کې لګیای دې ته څوک نه اوزګاریږي بچیا تا چې قرآن مجید د کوره راوستو نو ستاسو په کور کې دومره څوک نه وو ماما ابو په کور کې د انګلیش کتابونه سټډي کوم هغه مونږ منع کړی وو چې ځکه سټډي کوم ماما دوست کوي ځکه بیا زما سټډي خرابېږي لا قرآن مجید خوال کا کولا اونی سا خواه دیسے کولا جو خونی سا خواه او دا کور تا ویسا گا نا اخ پل پلار تا وایا تاسا تا تا بار ماما ناری وی خواه ورشا ارو را سوکی زر وایا ما ستڈی خرابی کی ایرورا قاری گمو دا زمونگ گناه دا چی زمونگ سر دا هر سو وخشتا او دا اللہ دا کتاب وخرا سر نیشتا کستا پا کور کی دا قرآن مجید تلاوت کی دے مستازوی تا بپتاوا چی دا لوی کتاب دے خو لیکن ستازوی تا دا پتا نیشتے آو رورا ستا خبر سعیدا ما زان لدا ورزی ٹان ٹیبل لخ کرے خو لیکن افسوس ما پا غی کی قرآن مجید لوخ ندے وخ کی دستا دیر مہربانی دا چیز دی پو اکرم رورا دا یوازی تو نو دا مونگا طول دا دنیا پا هر کار پوئیگو او دا قرآن مجید پا خون مونگا پو هنشو رورا دا دیر مہربانی السلام علیکم وعلیکم السلام انور زیب ولی خپئی تو غوس د مازیګر چکر لم نه راوځي او ډو پته دینه لګي مانا سبب وایو نو زندگی د بدل سخت کی دیریږي نو السلام علیکم وعلیکم السلام ای جانا دلته ناسی امیره تناری چوڑا او چینی راوړه ختم شوه خا ته کور ته ځه زبدای دکاندار نه قرض راواله ما خا خا امتیازا دغه حالات دې ریګو
سار وختي وزما او ما خام نا وخت کور در اعظم دجی ما خام کور تراشی نو بیا سگه یا موبایل کی گوتی وا ما ایا چې کور سلک لک کار نه یا غکو ما او تلاوت س ټایم کې تلاوت خو می چرنه ده کړې دا قوجه چې مون پټل شروع کې غیر شوی کچری مون د قران مجید تلاوت کوله نو دا حال به ونو او ستا خبر سیدا ما خام چې کم ټایم کې موبایل را لم داغه په ځای تلاوت زبیا بچر تا گپ والا گو ہاں بل تلاوت کو سیدہ انور زیب سا خوشحال خوشحال نہیں ستاغ ٹینشنو نو آغمون ختم شوید جما در کم تلاوت آ خبر اکلیوا آغم بخبل زندگی کی راوس میدا تلاوت چې شروع کړل دي د کور اخراجات په اسانۍ سره اوس خو زما مزیدي ذهني سکون را دم میلو شوی دی او ټینشن نه مې ختم شوی دی سی مزناکو ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل اے ای اے وان ضرور سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن دباو کړئ چې زموږ د نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته په وخت میراویږي.